د ننګرهار ملي امنیت رئیس وای په هیواد کې روانه جګړه نه یوازې په افغانانو تپل شوې بلکې له بهره تمویلېږي. د ملي امنیت رئیس نظر علي واحدي چې وړ مورزي د بټیکوټ ولسوالۍ د کوچیانو له مشرانو سره په یو ناسته کې خبرې کولې، وویل د هیواد دښمنان غواړي د قومونو ترمنځ نفاق تلمن ووهي او له دې لارې په دې هڅه کې دي چې روانه جګړه توده وساتي. هغه کوچنی اختر کستاج په یاد کدا جنگ افغاني وای په د ننګرهار جلال آباد کې تسولې دله طالب و ملی اردو و مامور و زور و دوان داگه دقاره پاگاره سوا کنه سوا یو پرابل بانده ده سوا که وینه که نوچه که ده زمون جگره لده پردهی جگره نوموړی همدار زیاتوي د ننګرهار په بټیکوټ او ممندری ولسوالیو کې د وسلوالو طالبانو د ځپل کېدو په موخه عملیات په بریالیتوب روان دي، چې په لړ کې د یادو ولسوالیو زیاتې سیمې د افغان ځواکونو لاسته ورغلي. نوموړی ټینګار کوي د عملیات به تر هغې روان وي سوی په دې ولسوالیو کې د دولت ضد وسلوال مخالفین په بشپړ ډول له منځه نه وي وړي. کامبارخانه ده، که تکیه ده، که ګړۍ ده، که مشواڼۍ ده، که لچپور دی، که باریکاب دی، هلته یې لږ مقاومت کړی نور هغه په تیښته کې دی ترورستان، هغه هم خلاصېږي. نور به هرګز بټیکوټ د طالبانو په مرکز بدل نه سي، دا به خلاصېږي او خلاص سوی دی. د ننګرهار د ملي امنیت رئیس نظر علي واحدي له وسلوالو طالبانو وغوښتل چې نور دې د بېګونه افغانانو له وژنې لاس واخلي او د سولې له بهیر سره دې یو ځای شي.